بسم الله الرحمن الرحیم. دوم کلاس جنرال ساينس مونږ شروع کړی دی او چپټر نمبر 2 دی. دویم نمبر یونټ کې په تیر شوی ویډیو کې هیومن ریسپیریټری سیستم شوی دی. اوس پیج نمبر 19 نمبر صفحه دوی ورکړل او دوی و چې ډو نو تاسو ته پته را نو دسو نو ورپسې وایو چې الویلای ار پرفیکټ ګیشیس ایکسچینج یونټ از دی. الویلای چې کوم دي تاسو چې ویل چې وړې وړې تیلی دي یا شاپرې شانتي دي او په پیپړو کې دي، په دان کې د ګیسونو تبادله کیږي، اکسیجن پکې اینې ته ورکوي او د اینې نه پکې کاربن ډای اکساید بهر وځي. وایي چې دا پرفیکټ ګیشیس ایکسچینج یونټس دي. داسې اکایانې دي، یونټس اکایانو ته وایي چې دا د ګیسونو د تبادلې دپاره یو مکمل او یو صحیح ځګی دی. نو ولې د دې لاندینو وجو باندې یو څو وجې ورکړلي چې په دې وجو باندې دا یو ډېر پرفیکټ او صحیح ځګی دی. نو وایي چې الویلای چې دی نو ارتین والټ د دې د دیوالونه ډېر زیات نري نري دي او سینګل سیل تیکنس د دې د پیړوالی په شانتې د یوې خلیې نومره دی. یو الار سرفیس ایریا او دا چې دی نو یو غټ ځګی ورکوي د دې ګیسونو د تبادلې دپاره. دلته به تاسو دا ووایئ چې الویلای خو وړوکی څیز دی، خو دا په لکونو تعداد کې د په پیپړو کې، نو دا د ګیسونو د تبادلې دپاره یو غټ ځګی مهیا کوي ورکوي. لار سرفیس ایریا مطلب دا چې دا یو غټ ځګی ګیسونو ته ورکوي چې ګیسونه پکې د یو بل سره بدل شي، اکسیجن اینې له ورکوي، د اینې نه پکې کاربن ډای اکساید بهر وځي. نو دا یو لار سرفیس ایریا پرووایډ کوي ورکوي ګیسونو دپاره. نو د دې وجه باندې دا یو پرفیکټ ګیسیس ایکسچینج یونټ دی. داسې یوه اکایي ده چې په دې کې دا مکمل ده او صحیح ځګی دی. بل ارموایسټو د الویلای چې کوم دی نو دا موایسټ نمی پکې دی، نمی داسې نمداري دي. نو چې کوم ځګی نمداري نو په هغه کې اکسیجن په اسانه باندې دا ګیسونه چې کوم دی نو دا ډیزالو کېږي، حل کېږي. نو دا د دې کې نمی پکې ده، داسې اوبه شانتې پکې دي. نو په دې کې اکسیجن ګیس چې کوم د هوا هغه دی هغه په اسانه باندې ډیزالو شي، حل شي او بیا د اینې سره ډیفیوژن وکړي ورسره شي. بل خبردار چې دا پرفیکټ ځای ځکه دی د الویلای دا وړې وړې شاپرې یا تیلی چې دي مکمل ځګی ځکه دی او ښه ځګی ځکه دی د ګیسونو د تبادلې دپاره. ار سراونډډ بای بلډ کیپیلریز د دې نه نري نري دا بند دی، را بند دی پسې کې سراونډډ راګیر شوی دی پکې، را بند شوی دی پکې بای بلډ کیپیلریز د وړو وړو د اینې په رګونو کې. کیپیلریز نرو رګونو ته وایي د اینې. نو په هغه نرو رګونو کې چې دی نو اینه راځي او کاربن ډای اکساید ګیس دلته ورکوي د شاپرو ته او د دې تیلو نه د دې الویلای نه چې دی نو اکسیجن ګیس اخلي. نو بله وجه دا ده چې دا یو ښه او صحیح ځګی ذکر دی د ګیسونو د تبادلې لپاره چې په دې کې واړه د اینې رګونه دي. بل خبر دوی په دې ګوټ کې ورکړل چې انټرسټینګ فیکټس د مزې نه ډک حقیقتونه. وایي اف آل الویلای اف یور لنګز ار فلیټنډ، که ستا د وجود ستا د پیپړو ټوټل الویلای ستا په پیپړو کې چې کومې الویلای ده که دا ټوټل راواخلي ته افلیټنډ سیده کړي، سیده هموارې کړي اینډ پوټ ټوګیدر او په یو ځای باندې کېږدي دیر سرفیس ایریا ویل بي ایکول ټو دیټ اف ا ټینس کوټ. نو د دې د سطحه چې کومه ده دې چې څومره ځګی راګیر کو دا به دومره غټ ځګی ونیسي لکه څنګه چې د ټینس هغه ګراونډ. ټینس تاسو پیژنئ هغه لوبه ده، هغه چې په کم ګراونډ باندې کېږي نو دومره ځګی دا نیسي. لکه ته د خپل پیپړو نه د الویلای د وړې تیلی شاپرې چې کوم دی دا راواخلې په یو ځای کې سیده کړي، بیا په یو ځای باندې کېږدي هموارې کړي، نو دا دومره غټ ځګی نیسي. نو دلته دې خوا ځکه وایي چې دا یو غټ سرفیس ایریا او لار ځګی ورکوي، یو غټ ځګی د اکسیجن ګیس ته او کاربن ډای اکساید ګیس د تبادلې دپاره مهیا کوي ورکوي. نو دا د ټینس ګراونډ نومره ځګی نیسي، ټینس میچ چې په کوم ځای باندې کېږي. بل دوی ورکړی ده چې بریتینګ اوس څه ته وایي. نو وایي چې بریتینګ از سمپلی د ټیکنګ ایر انټو د لنګز اینډ ګیټینګ ایر آوټ اف د لنګز. دا بریتینګ څه شی دی؟ ساه اغستل چې دی نو از سمپلی د ټیکنګ ایر د هوا دننه کول دي انټو د لنګز پیپړو ته اینډ ګیټینګ ایر آوټ او هوا بهر ایستل دي اف د لنګز د پیپړو نه. دې پیپړو ته چې موږ دننه کومه هوا راکاږو بهر په دې خوله په دې پوزه باندې کومه هوا وباسو دقه ته چې دی نو بریتینګ وایي. نو موږ پې اکسیجن ګیس دننه کوو او کاربن ډای اکساید پې بهر وباسو. نو اټ از ا فزیکل پروسس. دا بریتینګ چې دی دا یو فزیکل عمل دی. فزیکل عمل دا داسې عمل چې په هغه کې نوی څیز نه جوړېږي، یو کیمیکلي یو فزیکلي. تاسو به اوس لاندې ووایئ چې ریسپایریشن او په بریتینګ کې فرق څه دی. نو په هغه کې دا فزیکل او کیمیکل خبره شته. نو فزیکل پروسس داسې عمل ته وایي چې په هغه کې نوی څیز نه جوړېږي. خو لکه کوم اکسیجن په هوا کې دی چې هغه موږ دننه واخلو ویسو د خپلو پیپړو ته د بریتینګ په ذریعه باندې د ساه اخیستو په ذریعه باندې څه نوی څیز پکې جوړ نه شي، دغه ته فزیکل پروسس وایي. وایي اټ از ا فزیکل پروسس دیټ ټیک پلیس ایټ ارګینزم لیول. دا یو فزیکل پروسس دی، یو طبیعي عمل دی ته وایي. دا داسې عمل دی چې نوی څیز پکې نه جوړېږي او دا په ټول ساه لرونکي کې کېږي. ایټ ارګینزم لیول مطلب دا دی چې دا په ټول ساه لرونکي په وجود کې کېږي دا ساه اخیستو عمل. لکه پیپړو ته مونږ کم اکسیجن واخلو که نه دا صرف په پیپړو کې خو بیا نه وي پروت، دا د وجود هر یو سیل هر یوې خلیې ته راسي. نو ارګینزم لیول مطلب دا دی چې په دې دا ټول ساه لرونکي په دې کې شامل دی په دې ساه اخیستو کې. بیا وایي لنګز ار سپانجي، دا په شانتې د اسپنج دی، د فوم دی، اینډ نان ماسکولر
او په دې کې پټې نشته مسلز پکې نشته سو دې کین ناټ مو ان دیر اون نو دا په خپل حرکت نشي کولی. تاسو دا خبره کړل چې د مسل یا د پټو کار دار چې په دې باندې مونږ حرکت کوو کار پکو نو دا پیپړې چې کوم دي نو په پیپړو کې مسل نشته پټې پکې نشي وجب په دې وجه باندې نو په دې وجه باندې دا حرکت په خپل باندې نشي کولی ځکه چې پټه او مسل پکې نشته. وای چې د مسل سراوندینګ د لنګز ایکسپینډ اور کمپریس بلکې د دې کې خو خپل مسل پټ نشته خو چې د دې نه غیر چاپیره کم دي دا پیپړې چې بس کې را باندې دي اق مسل څه کوي ایکسپینډ غزيږي اور کمپریس یا راټولېږي دا چې کله دا د خوځېدو د دې د حرکت سره چې کم دی د دې نه چې غیر چاپیره کم مسل دي دغه د حرکت سره دا پیپړې راټولېږي او غزيږي. ایکسپینډ غزېدل ته وایي چې کولاو شي او کمپریس واپس راټولېدل ته وایي خو دا په خپل باندې نشي بلکې د دې چې غیر چاپیره کم مسلز دي پټي دي هغه دا کار کوي د مدد ورکوي. وین لنګز ایکسپینډ کله چې دا پیپړې کولاو شي او غزيږي ایر موز ان نو هوا ورته د نن راشي دغه ته په بریکټ کې لیکل دی انهیلیشن دغه عمل ته انهیلیشن وایي چې هوا کله پیپړو ته د نن راشي. بیا وین لنګز کمپریس چې کله د پیپړې راټولي شي واپس د ایر موز اوټ نو د هوا بهر وځي حرکت بهر ته وکړي دغه ته اکزهیلیشن وایي. دوه خبرې دلته په بریتینګ کې تاسو یاد ساتئ چې یو انهیلیشن دی د هوا اغستل یا د هوا پیپړو ته د نن کول په دغه دوران کې به د پیپړې غزيږي بل د اکزهیلیشن چې هوا به واپس د پیپړو نه بهر وځي دغه ته اکزهیلیشن وایي. نو کاربن ډای اکساید چې بهر وځي او چې دنه موږ راکاږو پیپړو ته ځي انهیلیشن دغه کې اکسیجن کیسي. اوس دوی ورکړی چې ډیفرنس بټوین بریتینګ اینډ ریسپایریشن عملی تنفس او په دې بریتینګ کې څه فرق دی. نو بریتینګ خو تاسو وایئ چې دا ساه اخیستل او ساده هوا د نکوله هوا د پیپړو نه ایستلو ته وایي. اوس ریسپایریشن څه شی دی نو ریسپایریشن چې دی نو دا لږ پیچیده عمل دی دا په سیل په خلیه کې کیږي دا صرف په پیپړو کې نه کیږي په هر یو سیل په هر یو خلیه کې کیږي زموږ. نو اوس په دې دواړو کې ډیفرنس فرق ښودلی دی دلته نو دا به وسوایي په نمبر 1 دوی ورکړی دی بریتینګ چې اټ از ا فزیکل پروسیس انوالوینګ ایکسچینج اف اکسیجن اینډ کاربن ډای اکساید. دا بریتینګ چې کوم دی صرف ساده ساه اخیستل ته داسې ویلی شي چې ساده ساه اخیستل دا بل عمل تنفس دی دا ساده ساه اخیستل یوازې نه دي په دغه کې ګلوکوز ماتېږي هغه خبره به اوس کوو. نو دا بریتینګ چې کوم دی نو اټ از ا فزیکل پروسیس دا یو داسې عمل دی چې فزیکل پروسیس دی. فزیکل پروسیس خبره موږ باره وکړه چې داسې عمل چې په هغه کې نوی څیز نه جوړېږي. نو دا وایي چې انوالوینګ په دې کې شامل دی ایکسچینج اف اکسیجن چې د اکسیجن تبادله کیږي او کاربن ډای اکساید او کاربن ډای اکساید د یو بل سره تبادله کیږي. نو بس یو فزیکل عمل د څه نوی څیز پکې نه جوړېږي خو بلکې اکسیجن ویسو موږ دننه او کاربن ډای اکساید ته بهر وباسي. کاربن ډای اکساید الریډي دننه وي پیپړو ته راغلی دی الویلایي ته راغلی نو دا د بریتینګ په ذریعه باندې کیږي. که ریسپایریشن ته موږ وګورو نو وایي چې اټ از ا بایوکیمیکل پروسیس دا داسې عمل دی چې دا بایوکیمیکل دی. بایوکیمیکل مطلب دا دی چې دا په خلیه کې کیږي په لیوینګ سیل کې کیږي ساه لرونکې خلیه کې کیږي. involving reaction of glucose with oxygen to produce carbon dioxide and water او په دې کې ګلوکوز د اکسیجن سره یو ځای کیږي ریاکشن کوي یو ځای کیږي او پروډیوس پیدا کوي کاربن ډای اکساید and water اوبو کاربن ډای اکساید ګیس ورسره انرژي هغه دلته نه دی لیکلی هغه به استاد لاندې په دویم پوینټ کې لیکلی انرژي ورسره پیدا کیږي. نو یو نوی څیز پکې جوړ شو نو دا بایوکیمیکل یا کیمیکل پروسیس شو. دا په دې کې یو ډیفرنس شو. دویم نمبر ډیفرنس په بریتینګ او په ریسپایریشن کې دا دی چې انرژي از ناٹ ریلیز. دا بریتینګ داسې عمل دی رسا اخیستوره چې په دې کې څه انرژي نه خارجي. او ریسپایریشن څنګه عمل دی ریسپایریشن داسې پروسیس دی انرژي از ریلیز په دې کې انرژي طاقت خارجيږي په سیل کې او دا په سیل کې کیږي. او بریتینګ چې دی نو دا صرف په پیپړو کې کیږي د وجود په نور سیل کې داسې په ساده طریقه باندې نه کیږي. بل خبره فرق دا اټ ټیک پلیس آوټساید د سیلز. دا بریتینګ چې کوم دی نو دا خو سیل نه بهر کیږي په الویلای کې کیږي یا په پیپړو کې بدغه کې کیږي کنه ساه اخیستل. او دا ریسپایریشن چرته کیږي اټ ټیکس پلیس ودین د سیلز دا په خلیو کې دننه کیږي په ټولو خلیو کې کیږي. بل فرق دا انزایم ار ناٹ انوالوډ. بریتینګ چې کوم عمل دی د ساه اخیستو ساده عمل چې کوم دی په دې کې څه انزایم ضرورت نشته. کیمیکل چې کوم انزایم څه شي دي دا زموږ په وجود کې کیمیکل دي دا زموږ سره په کارونو کولو کې مدد راکوي. ریسپایریشن چې کوم دی نو ریسپیریټری انزایم ار انوالوډ. او ریسپایریشن چې کله کیږي نو په هغه کې انزایم شامل دي او انزایم داسې څیز دی چې یو عمل تیزوي یو کار تیزوي. نو په هغه چې کوم ریسپایریټری انزایم دي هغه دا دي چې زموږ سره کله ګلوکوز ماتېږي په سیل کې د اکسیجن سره یو ځای شي نو ګلایکوکاینیز به تاسو یو انزایم وایي چې هغه د ګلوکوز ماتای ګلایکالیسیس اف ګلوکوز کوي. نو دغه انزایم په ریسپایریشن کې استعمالیږي. ساده خبره دا چې په بریتینګ کې انزایم یا کیمیکل نشته. دغه ځای پورې دا ټاپک شو او تاسو که زما په چینل سبسکرایب کړی نه مهرباني وکړئ زما چینل ورسره سبسکرایب کړئ. د دې سره به ماته خو حوصله هم میلاویږي. بله فایده به ستاسو دا وي چې کومه نوې ویډیوز ورکوم د هغه نوټیفیکیشن به تاسو ته په وخت باندې در رسي.